السلام عليكم، ازاي شهد الله زاهد او ده سي لانجويج كلاس سؤال لسه مو ده دي فيديو كي براشو او بس بوكو مونږ په کانس کوایری بل باندې تو زړو ویډیو غو کې مونږ په مختلفو موضوعات باندې بحث کړو او دی ویډیو کې برازو مونږ به کار وکړو په کانس کوایری بل باندې چې کانس کوایری بل څه شه ده راځو نو مړه ملګرو سټرکچر اپ سلمیج لګو هش انکلود مونږه په مخکې لیکچرونو کې چې دی وایریبل زیات اخیستي اوس راځو بیا یو وایریبل مونږ اخلو چې انتیجر نم دا مونږ سره یو وایریبل شو په دې وایریبل کې مونږ یو ډیټا اچو نم مساوي کېږي دیش اوس راځو دا مونږ څنګه کوو شو کوو The value of num is equal to %d. How do you tell you num? Delta chide, us ko chide mung sariya variable de. Har sumra variable chhe mung apyo program ke laru. Tahil to list mung chhe tell you delta liku. No delta di zai tachi shavai list up variable. The printf دا یو برخه ته چې دا لیست اپ وایریبل وي دلته موږ ټول څه کوو وایریبل د کامی په واسطه باندې بیلو او ټول نمونه به وایریبل ولیکو راځو پروګرام ورکو وګورو چې موږ ته قیمت څو راکوي ښه موږ دې ویلیو خوله دیش په دې خاطر چې په دغه نم وایریبل کې مونږ ویلیو سو اچولې ده دیش ویلیو اچولې دې ځې پورې انشاءالله تاسو ته باید یو تاسو په کې څه مشکل نه لرئ خو راځو اوس مونږ یو بل وایریبل هم اخلو د څه شي په نوم باندې د نم په نوم باندې دا بلې بلاندې کوم انتیجر نم اوس دا نم یعنی نمبر او دا نمبر سره څنګه دي سیم دي او راځو دې کې بیا ویلیو اچو سو نم از ایکوال ټو مکه مو ته دیش اچولو اوس ورته څلوېښت اچو اوس راځو دا پروګرام څنګه کوو رن کوو چې مونږ ته ایرر راکوي که نه راکوي نو مونږ ته ایرر راکړلو خو مخکې د دې نه چې دا راکړو راځو دې ته هم یو پرنټ بخلو اوسه پورې خو مونږ ته ایرر راکړلو په دې خاطر چې وایي دلته دوه نمه دي یو کې د ویلیو اچولې د هغه دې شو کړی نو دا نه مونږ څنګه کولی شو نو شو اخیستی خو که چېرې راځو دې ته یو پرنټ بخلو The value of num is equal to %d of the bottom of the value of the num. Now, as we program, we will see the output of the num. The problem is that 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 مشکل په دې خاطر ده چې دلته موږ یو په دغه انټیجر یعنی ډیټا ټایپ اغوستی دی او هغې ته موږ څه شریک نه کړی نم اوس بیا ځل چې موږ همدې نم کې ویلیو اچو نو تاسو ورته څه شی کوي انټیجر نه اخلئ نو یوازې ورته ویلیو اسان کړي نو راځو دا په دې خاطر چې تاسو د پروګرامینګ سره څنګه شئ یو څه اشنا شئ نو دا دلته څنګه کوو کمنټ کوو اوس راځو موږ ته ایرر نه راکوي په دې خاطر چې موږ نم څنګه کړی ډیکلیر کړی دی اوس هم دلته یو دفعه هم دلته انشرایز کړلو او دویم دفعه هم دلته انشرایز کړو ویلو به دا کومه یوه مونږ ته شو کوي دېش به مونږ ته شو کوي که څلوېښت دا به مونږ ته دواړه شو کوي ښه ایا مونږ ته دېش شو کړل او ایا مونږ ته څلوېښت شو کړل خو که چېرې داسې وکړو چې دا پرنټیپ څنګه کوو کمنټ کوو اوس راځو اوس بس شئ مونږ ته کومې ویلو شو کوي دا دېش به مونږ ته شو کوي که څلوېښت نو راځو او پروګرام رن کوو نو ویلو مونږ ته څو شو کړله دېش شو کړله ایرر ولې رانه کړلو دا مونږ نام کې دوه پی ویلی واچولې ارانه رانه کړو دا په دې خاطر چې مونږ دلته ویلی واچولې ده او ډایرکټ مونږ د پرنټي په واسه ډاټا مونږ ته شو کړل دلته چې دا څنګه شلو مونږ ورته ډاټا یې شل اسکرې ده خو مونږ نه مونږ اسکانې پر کړې او نو پرنټي پر کړې او نو بل کوم اپریشن په دلته په دې وریبل باندې څنګه کړې سر ته نه دا رسولې په دې خاطر ایرر هم نه راکې خو تاسو اوس یو بل ټکټ کچې ته داسې وکړو چې دلته مونږ نن ته ډاټا چولې ده نو یو کې په دې ډول باندې پوښیو یستي اوس راځو دلته نم کې مونږ څو ډیټا چولې دیش راځو یا د هغې نم کې مونږ ډیټا چو چې نمبر مساوي کیږي سو د شلو سره اوس به کوم یو مونږ ته شو کوي
نو راځو یو بلم دغه کوو یو څه ډټا ورته نور بچو چې نه مساوي کېږي د لس سره دلته به اوس کوم یو مونږ ته کومه ډټا مونږ ته شو کوي آیا درې واڼه ښایي لس ښایي شل ښایي دې ښایي کومه یوه نو راځو پروګرام ته خو مخکې د پروګرام نه تاسو ځان سره دا ډسکشن وکړئ چې کومه یو ډټا مونږ ته شو کوي لس که دېش او که شل نو راځو دا مونږ ته ډټا ښایي څو لس او راځو پروګرام کمپاین کوو ښه ډټا یې ولې مونږ ته لس وښودله په دې خاطر چې لومړی نو مونږ په نم کې څو واچوله دېش وروسته د دېشو نه بیا مونږ یې نم ته څو انشرایز کړل شل نو دغه دېش څنګه شو دا ریپلیس شو څنګه دا دېش چې دی دا ریپلیس شو په څو باندې په شلو باندې شل په څو باندې ریپلیس شو په لسو باندې ځکه دې کې مونږ شل اچولو دېش اچولو شل هم پرې ریپلیس کړل بیا پکې ډټا څو شو شل شل چې په لسو باندې څنګه شو ریپلیس شو نو ډټا مونږ سره څو شوله لس مونږ سره به ویلیو څو ښایي لس ښایي دلته خبره اوس بله ده په کاسټ ویریبل کې راځو دا ټول څنګه کوو پاکوو خدای وکړي چې دې باندې پوه شوي یاست دومره سخت نه دی انتیجر ایکس او ایکس مساوي کېږي څو لس نو کاسټ ویریبل دا دی چې دا ثابت قیمت اخلي مونږ سره نو د دې انتیجر نه مخکې ورته څه شی لیکو کاسټ ویریبل ایکس او ایکس مساوي کېږي لس دا مونږ ته ایرر راکوي ولې ایرر راکوي نو راځو هغه وروسته اصلاح کوو خو ایرر ورکوي ښه ایرر یې مونږ ته راکړلو په دې خاطر چې کاسټ ویریبل هر کله مونږ ډیکلیر کوو نو انیشلایزیشن ډیکلریشن به څنګه کوو یو ځای کوو کاسټ انتیجر ایکس مساوي کېږي د څو سره د شلو سره دا به اوس هم مونږ ته ایرر راکوي ولې به ایرر راکوي په دې خاطر چې دا ایکس کې تاسو یو دفعه ډیټا اچولې ده نو دویم دفعه مو ولې وراچولې ده راځو پروګرام بیا څنګه کوو رن کوو بیا ایرر راکړلو هر کله چې دا ورته مونږ څنګه کوو کمنټ کوو نو اوس به مونږ ته ایرر نه راکوي خو صبر راته شو کوي نه ښه پروګرام کې ایرر نشته خو څه مونږ ته شو هم نه کړل ولې شو نه کړل په دې خاطر چې مونږ ته پرنټ ټیپ نه دی اغستې اوس راځو دې ته پرنټ ټیپ اخلو پرنټ ټیپ شو دا کاسټ ویلیو ویریبل څه شو دی ایکس راځو اخر کې ټرمینیټور را سیمې کولو نه کوو پروګرام رن کوو ښه ویلیو مونږ سره څو شوله شل شوله نو دا کاسټ ویریبل دی د کاسټ ویریبل د پاسه مونږ بل ویریبل نه شو اغوستی نو چېرته ورته دلته وایي چې مونږ ته ډیټا تاسو په دې ایکس کې نوره هم واچوئ لکه ایکس مساوي کېږي 50 مخکې غوندې نو دا مونږ ته ایرر راکوي په دې خاطر چې تاسو یو په دې ایکس کې ډیټا اچولې ده او ایکس ډیټا ټایپ انټیجر دی او کاسټ انټیجر دی معنا دا چې دا یو ځلې قیمت اخلي دوباره دی کې بار بار مونږ قیمت نشو اخیستی لکه مخکې پروګرام کې چې ما تاسو یې کار وکړلو یو بله خبره ډېره مهمه ده چې دا هم تاسو لاندې لیکچر کې کومه مونږ یو بل لایبرري هم لرو چې هش انکلود کانیو ډاټ ایچ او اخیره کې مونږ پروګرام لیکو ګیټ سی ایچ اوس راځو هم دا پروګرام چې دا ګورو دا مونږ سره دوه برخې لري راځو سی پروګرام ته سی اگزامپل او دل دوته پیدا کوو څه شی ویریبل نو دا اوس چې مونږ کار وکړو ښه اوس راځو کاسټ ویریبل مونږ چې کار وکړو په دې دوه پروګرامونو کې دا اوس مونږ سره دوه برخې دي یو مونږ سره سورس کوډ دی هغه کوډ چې مونږ دغه اپلیکیشن دغه پروګرام ته لیکلی او بل مونږ سره څه شی دی اپلیکیشن دی اپلیکیشن که تاسو ګورئ راشئ دلته ګوره دې دې لیکلی اپلیکیشن اپلیکیشن معنا سر یو عمل چې سر ته رسی یو اپلیکیشن هغه چې تاسو د هر شي باره کې جوړ کړی او پاس لیکل دی سی پلس پلس سورس فایل معنا هغه کوډ چې تاسو لیکلی دی راځو په دې اپلیکیشن باندې کلیک کوو ګورئ دا مونږ سره میټینګ کیږي تختی ولی او که دلته راشو لیب سی پلس پلس کی اخلاص کو مخکې چې کوم پروګرام موږ لیکلو ښه دا اوس چې ترن کو دا خو څنګه ایرر دی دا ورته کمین کو که چیرته تاسو انټر وکړئ دا تختی نو تاسو د دغه تختیدو د خاطر چې پروګرامونه تختی تا یا ورخ نشي تاسو ورته داسې شی ولیکئ یو بله لایبرري به ورته هم اضافه کړئ چې هش include canu.h او دې کې چې موږ سره د get ch فنکشن د ورته د پروګرام په خیره برخه کې ولیکې څه شي get ch دا get ch دا ورته هم ولیکې اوس راځو پروګرام څنګه کوو رن کوو
پروګرام چرنګ کې موږ ته ویلو خو دا چې تاسو سنټر وخی نو پروګرام تاسو سره سم کېږي نه تختی په همدې خاطر کرا چې تاسو دلته دی اپلیکیشن ته نو پروګرام یاد کوم کنسول چې دی ټول سکرین داسې شوی کنسول وای بیا دا بلیک کنسول دی فل حال تاسو دې رنګونه تبدیلولی شئ سپین شین هر قسم ته چې اړوئ تاسو به کولی شئ دا واړوئ اوس راځو کنسول دی نو کنسول څنګه دی نه تختی انټر کې وموخئ نه تختی اول کلیک چې پیوغئ ډبل نو څنګه شو پروګرام ورک نه شلو نو مونږ ته هغه راپور په خوده لو دا د څه شي په خاطر دا د څه شي په واسطه باندې دا هش انکلود کن یو ډاټ اچ او ګټ سچ په واسطه باندې مونږ کولی شو چې پروګرام زمونږ نه ورک نشي یا ونه تختی رازو یو ساده غوندې پروګرام باندې درته کار کوم لومړی مونږ اخلو وروسته د دې نه راځو په یو بل وړوکې غوندې پروګرام باندې درته کار کوم چې څنګه کولی شو چې مونږ خپل نوم واخلو مثال مونږ کولی شو چې دوه نمبرونه سره اډ کړو مونږ کولی شو چې یو دوه عددونه واخلو مارکس واخلو اوس راځو څنګه کولی شو چې مونږ خپل نوم په پروګرام کې واخلو نو دپاره مونږ د کرکټر نه استفاده کوو کرکټر کې لومړی مونږ داسې وایو چې دا د کرکټر کیورډس دی معنا مخکې نه دا کمپایلر ته څنګه شوی معرفي شوی چې هر کله تاته کرکټر ولیکو شو ته مونږ کرکټر والا کرکټر مساوي کېږي څه شی نم مساوي کېږي څه شی دا تاسو په سنګل کوټیشن کې یو عدد ورته واخلئ لکه کې یار زه راځو اس ورته اخلم دا سیمي کالن اوس څنګه کولی شو چې دا شو پونو پرنټب ورته واخلئ پرنټب چې ورته واخلو شو دا لیټر آف کریکټر دلته به ورته راشو څه شی واخلو د کریکټر دپاره مونږ فارمیټ سپر څه شی لرو پرسن سي پرسن سي چې دی ورته واخلو دلته به ورته راشو څه شی به ورته واخلئ نم نو دا مونږ سره څو شو کې اوس دا مونږ ته دغه اس توری څنګه کوي شو کوي اوس راځو او پروګرام رن کوو پروګرام چې رن کوو نو ګورو چې مونږ سره پروګرام کې څه شی دی مشکل دی خه سره زو پروګرام کاپی کوم بل نه پیج ور داخلو او دې پیسټ کوم او راځو سفته وي ور دلی کوچی او پروګرام ګورو خه دلې ګورو مونته مشکل نه کې زیاتر وخت پروګرام کې دا سې کیږي مثال اوس په دې تیر پروګرام کې غلطی نشته دی او دلته مونته غلطی خې پروګرام نه رن کوي نو هر به چې تاسو له پروګرام نه رن کوي تاسو بیا راشي دې دویم ته او دلته پروګرام څنګه کوي ان هغه نه پروګرام ټول واخلي کاپی به کوي او دلته به څه کوي پیسټ کوي هر کوم چې ته پیسټ کو او نه موږ سره کوي نو چې رکن پروګرام نه کوي نو تاسو بیا څنګه کیږي غلطي نه درکله کوي دلته پیسټ کو او ګورو پروګرام ساتم چې هر کوم سات کوي نو شو د لیټرز اپ څه شي اس په دې خاطر چې موږ ورته د ایس تورې څنګه کړې ورکړې ده بیرن کو خا معنا شو کړلو مشکل نشته ده خو د باز ای دی چې دي کې مختلف ورژن دي بعضو کې کله کله داس مشکلات پیدا کیږي خا اوس راځو داس کو چې څنګه کولی شو چې ونه موږ واخلو په دې باندې پوه شو اوس کې بل اخلي کریکټر ان 1 مساوي کیږي د څه شي سره سنگل کوټیشن کې ویل کیږي هر کله تاسو کریکټر موږ سره یو بیت دی معنا دا موږ سره دی یو لیټر نه زیات توري نشي غوسلی په دې تر تاسو ولیکئ چې زیټ اوس راځو او دا بیا موږ څنګه کوو شو کوو وګورو چې موږ ته ریزلټ څه شر کوي دا لیټر اف کریکټر از ایکوال ټو پرسن سی دلته د دې کوسه شه نم 1 او راځو پروګرام موږ رن کوو هر کله چې پروګرام رن کوو ها دې کې بیا مشکلات دي کاپی بل پیج ور داخلو ال دی پیسټ کوو سب تاویا ها نو موږ یو ډول تورې څنګه وخدل دا یې ته اس وخدل او دا یې ته زیات وخدل اوس که چې دا غواړي چې دا دینه په نیو لین کې راشي دلته یو ان او ال ان ورکا ال ان ال ان دې د څه شوی دې ته وی اسکیپ سیکوینس دا موږ سره مختلف اسکیپ سیکوینس دي
چی سوید پی سر درسی ال ان چی دی اصل ال ان دی سلاش ان دی سلاش ان چی دی مون سره دا دوهم پرینټیو چی دی مون سره په سیکنډ لاین کې راوړي ور پسې چی سلاش کی دی سلاش ٹی چی دی مون سره اته بیت فاصله ته وای سلاش ا دی مون سره هر کچو پروګرام خلاصيږي هغه څنګه یو ساوند کوي نو دا پروګرام سره څنګه شو رن شولو او دا دوهم پرینټیو چې دمو سره په بل نیو لین کې رالو کوڅو کوم پوښتنه لري نو په کمنټ باکس کې خپل نظر پرېږ دی او کوشش وکړئ ملګرو ویډیوګان الین وګورئ که زیاتې الین نشي لیدلې نو یو ځل حتمي الین وګورئ ځکه چې تر څو زموږ یوټیوب چینل هم پرمختګ او ترقی وکړي او مشهور شي او تاسو چې هم یو څه تینا زده کړئ نو که چېرې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او هم د نورو ملګرو سره ویډیوګانې شیر کړئ تر څو هغوی هم ترې استفاده وکړي مننه.